هلکان چې موږ ته نه ګوري نو څه به کوو؟ نو څه به کوو؟ بابا ته مشوره به بابا ته مشوره به بابا ته مشوره به کوو. نو بیخي راته که یا نه را چې زړونه یې د ګټې دي د دوی ارادې غټې دي نو خدای وو چې د دوی سره خو کړي موږ خټې دي ایستلې موږ څه څټې دي نو وایي موږ د هغه چا یو چې د چا سره ډېرې ځمکې دي نو وایي تا سه مې څه خوټې دي نو بس ډېره غوسه راغله ملوټونه دوی سره به کوو بابا سره مشوره به کوو لکه شیخ غزل خو یې نو وایي موږ غجبونه د پیسو کنګالوو مال موږ یې منو مال موږ به د مړو د اړوکي خرڅوو خو تاسو به ساتو مړ اړوکي نو وایي موږ به دا باقي به چې بازان ډېر کړی وو مال موږ بیا مړه کوو نو چورله ټینګکار یې وکړو ویل موږ خپله فیصله به کوو بابا سه مشوره بابا سه مشوره به کوو بابا ته مشوره به کوو نو دا برګې برګې خېټې ته به وایږه چې کلیټونه دي سپین سپین تیداغونه دي په مخ یې دانې لامه ځکه شونډې پرخرونه دي نری نری سټونه دي نو خدایه مال د دوی څومره ښایسته ښایسته سرونه دي زموږ هغه ډولونه دي دورچي خو زموږ خپل دي په هر ځای کې تماشه به کوو بابا سه مشوره به کوو بابا سه مشوره به کوو نو زمونږ د زړه سرونه دي بې درېغه پې خرچه کوو په پیار کې اضافه کوو که اوس هم نه راګوري بیا د زړه به حوصله کوو کار به په مزه کوو نو که دوی دا خبره کوي چې یارانه ستاسو څه نه کوو نو موږ به بیا څه کوو بابا سه مشوره به کوو انسان اجزه د خیر دی بیا د لرې اشاره به کوو غټه راوي سلام علیکم هر کله درته وایم ټیک ټاک ریاکشن پارت 7 کې مطلب اووم کې तू समझा ना इतनी समझा नहीं ایتیای عمران خان یی چې ټیم نیولای و هغه په زمانات په خوشولی شه ډیر وطن دی او خوشولی کو په کوس په خان د خپل مزور په غایې برج دا مار او چې اور بیا اوسه دا ستر په دې مګ و غیبری چې ما خپل نیوز رپورټینګ غړې کنه ثړی لاسه دی ما خر را پي کنه دا چې اخوا دی و دی پګو خبرو خلک اخو بیل خبره خو ډیر غلط ناس دی غټ په ډیر بکسې باندې ناس دی ګیر نشي لګولې سره پروډوسر صاحب تام بکنن ټول دا لکان چولې ځړیا په لاره ویډیو لګوا الګته په خبره نه پوي گزر ته مې چې هند فری و لګو مخته بختی رحمان اوس په ګډي وډي بیا ماته چې ماته دی ویلی نو درک هند فری و لګو مړه نو پرې کړی بیا نو پتیری بیا د خوونی بیا نو مور په کوستی لرګې اومنتم کامور مې له مټي زرا په مخ کړې جو بیا ډر تار کوه الګي سړی خوري کړې دا خوشي خطرناک دی کا خور نه د لدلاس نیولی په کوس کې مو ته د خپل چوبال اخې جو بیا ډر تار کوه دا خو هلی بیا ته نقصان خو به زما ما ته خې کنه وچ پورټ ډر پر د مور په کوس کې دی ډر پر کته کا چې کله را ل مشرور آیفون 14 واخلي ما بشور نیما رور خمشتا بزور نیما دا تیار خور ما دومره بدی شي کنه دومره بدی شي لکه دې تیار نه سی رور له بزا ګورې او آیفون 14 را لګلې خو له چنګ ویرور نه یم لکه خپلم سانډا پشانه سکار مار کوا میرور نیما ډاکټر بختی رحمان کلینیک اونچ بختی رحمانی چې هډفون تاسو نه چوری دا خو تاسو ظلم کوي ها نور احساس ډاکټر وعلیکم السلام نور احساس خیر شه بیمار کو ډاکټر بختی رحمان سے خبرل کې روان دی یار زر کا یو پیزه میټه پاتې دي داغه ټیم بس ختمې دوه ول دي سم مسئله ده زما خو 7 منت او شو چې ما دې سي اتلیک کړه او شت تاسو دا تاسو ډاکټر ته مخ کې ولینو خورو په بل خبره ده چې دا بختی رحمان سے دا قسم بیماری ډیل کین نه هغه بدل غوري کنزلو کې دا واو کنه ما ته دي کنزل او کې خو او دي کې نه دمو کې او منډه بس ګډي ریډینګ شو بختی رحمان سے تاسو کسان نه ډیل کوي غوري واو را زمونږ کری په سره ډته ما احساس تر سره نشته بیغه مگر دی زما د مینی ترجمان شکن را شکن زه هسه سوری سوری یم ډاکټر بختی رحمان سے بده مسلمه ته سجین ونو تخکاری پلیز داخل کې دا د محمود ډاکټر ګه ماکټر ګه د پیلا جوم نه پوي ډاکټر بختی رحمان سے بده د مسله صدا دې په درون شی چې په کم ځای کې وبښو دي نو د نو اسدان بوخ کوړی دغه بختی رحمان سے بده سوې په ته پیلا چ پويږي او
خدای پاک په مهربانی سره دا وبه دی په زو بل زتا سره خوسه اوزارم نشته په زو بده وبروبه سي ما د فټ سر نور احساس آیا تاسو اپریشن ل تیار یې مړه زمای هر ادا خو خدا مړه چې چل او کی خو او دی شي کمال ایڈیٹنگ یار آو چغی می در خلین تر اسمان پر اوخته به منصور ته چی اسامه سره جیوار نه روته وی والو ماشي والو د خور کوسته غوونه ما خلای چې نور دنیا کوسه وجه ستنه مخکې مې دوه خل نه غوښني د خور خل دی والو شامن کورې چې چټا بیٹا نه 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 سوال نه پته کیږي دا چې خواږی سور لکان ما دخ دا ټول ما دا بے باس ښکاری بے باس سمجھ رہے ہو توبه دا چا به لیکري شامت کوي چې بیٹا دا بل گنجي ته پکې ګوره ته چې دونه جوخ روانه دا کوي چې زوین نه ونه چې موږ کوي چې زیاد سکی دا سبل سه گیم دی اخوا کی رسته لکان ته پکې ګوره څنګه وته ګوري مړه دا غدې د خپلې ځکه بس چل دی پکې پوری هی موږ شي زوین نه الکا فلٹر دے ولی خخا وی چی امپیر ته اپیل دا غی چی وکټه سم کی دی امپایر لکه چی بیٹنگ ولا سایت ته در کی در منډی خبر ایم کو آ تو درګه وکټه لکه دی ما आवाज کو گزار رگی کنه نه پس بل لا کول ما تو درګه امپیر ته ویم نو نظام دے کریا نو نظام دا نو نظام پدې پیر آج کے بعد مجھے اپنا والا نمبر دکھانا ارے گدی میمران سره مکه دا چا جوړ کړی و خان میمر ته ګوره وس اس خا دماغ دی ټوله ویډیو ل ولټه کړي بس یو زور باندې مليم د خور کوس په دی وغم ګوره وانا سیو ماتا قدر دان دے جانان کم اپلا دندے خوزما تدی الک مور پلا نشته لکه دا فکر لکه دی سم مطلب شو دا ګور دی الک سره ولار دی غانه وی ډبینګ کوي وخته پی وی مطلب وخته سم وی لکه پلا ته دا نه پیس کی چې لکه زوی می غلط ټن تر روان دی خو نه بس فالوور را وادي فالوور خو دیم زیرو را غلط بلد کارونو کرا دی توبه دا شیټ نوی دی واغستی الله دې باندې زړی کی ځان امين وا هغه بجړه ولې لکه پاسه نزلای نوی سې دی پاسه لکه مزه می بختي غریب میتی میما شاید انور اصل کی دا ویڈیو بل چا پورے کڑے خدا ایڈیٹنگ ول کڑے بختی رحمان سر پی لگو دی دی دا شو کول غواڑی چیر شاید انور بختی رحمان دا خبر کڑی گورا ویڈیو تیو کما کی انسٹاگرام راو لگا پی ارے دیکھو ناستے آو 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 ریخا ناستے پرتالا لک لک روپے دا او داستا سر دا شاید انور لوز دے سیریس انور چې خبر او کی اغه نشاته کی په دوبه کې یو شیخ سپېو اولی ویته دوبه ته راشي راته بیا وی لاړ شي دا شاید امر چې سو وي د کاروباري سره د خپل خبرې نه نه تخته میزال درې ګړې د
زمان وجب کټکه زب خوب کوما دا خبره هم نسین دل بوتو استاد دم اصول کې دن نه کو او به زما د غن سر نه او زمانه وجب کټکه او به زما د پټه سروم نه او به زمانه جب کټکه زب جوګد پرو دي مس ته وده پرو ته نمسکار ہے کوما تو آو یار شروع کرتے ہیں بنا کسی بکچودی کے السلام علیکم وعلیکم السلام سلام د مخ کی لورو میرے پاس خزا ما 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 کو ڈوڑی پاس چ فروٹو چب دانی ڈے بریک نا یا ڈرائی فروٹ کارخانو مارکیٹ پشاور عزت خپل خبر کوا عطا اور کمال او جمال سره یو ویڈیو جوڑا کرے دا ٹھیک شو بالکل چاگیتا اغا عطا اور گفٹونه راوڑی چ دانی ڈے بریک در نکل نا یا ڈرائی فروٹ والا بجش نہ خلر زڑن سترے او منڈما اتا بھائی جان اورورا زخوتا تا ولوی ما چتا غلط فہمی کیے ہا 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 کما ورتا ونا نہیں ور کڑے یا ونا زخپل دے وس مطابق دی خپل دکانداری مطابق زہر یو سڑی تک ونا پر کوم کمال او جمال تا ما ونا نہیں ور کڑی نو اتا اورور جانا زب لسک روپے کمال تا ور کوم او لسک روپے و جمال تا ور کوم روپے اورا یان دے کناور دیا کچرتا ما دیتا کمال جمال تا پاغورت ونا نو ورکڑی ما اندسی لیگلی یو نو زب لس لک روپی کمال تا ورکوم لس لک روپی با جمال تا ورکوم زمان تا دوبرا غڑی غڑی مو آدھا امید لرم چې تاسو به پارتسیون خوښ شوی او ویډیو به بالکل خوند غستی بل خبره دا چې تاسو زما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړي نو دا سره خامخا سبسکرایب کړي او لایک بٹن هم وکړي دی ویډیو ته کچې دغه ویډیو ته مینه ورکول د پر سر یو ذره دغه لایک نو تاسو چې لایک کړو ویلند ګډن کینه کې در تر در اوکي بل خبره دا چې دا پارتسیون او دینه خسته پارت 8 بالکل تیار پروت دی به تاسو ورته انتظار دی چې په دې ویډیو باندې خو ریاکشن راغلو ان شاء الله پارت 8 باندې لجل اپلوډ کوم او بل چې کوم اخیره خبره دا هغه دا چې I love.